ستا دریم پنشمنٹ تری دانی انی با ماتی کی ابا پسر واری ستا سلورم پنشمنٹ گون سر بگنجی کی ورزا زستا پر سنگان جان گسر گنجای چینج کا سکور دے سر گنجو نہ دے سکور چ ش ش چینج کا نو څنګه چینج کما نو بدا درې پنشمنت می چنور سر کونډای واړوا چمپونو و دغه مو کدا سر می دی سر لاندې سر لاندې خپې وچتی دی والتا پلټه بل لا تاګه پوری بولو پو یو ار قربان دې شوا مسو کو یار گی دغه شی ویزا څکه سپار لیم دی ای پنشمنت کوا پنشمنت کوا کنا پاره ګوره ته مونږ ما باندې پنشمنت کې خپل نه کې اوس بازارې مکو پنشمنت کوا یو وګی ما توم یو وګی یو وګی دوا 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 ماته کا یو نو خو سې به ماته او سر دې اوه مننه نه پاپی لبا مننه نه قربان شمه یار اوس دې پاپی لب دې کینو ما دا بغیر اتا اتا ناشته ټینشن مال سبا تا وجنو نو صرف ختمو دی بیزتا کو دی زلیلا کو دی ټینشن مالا خبره نشته خوخه مالک پاپی لب دې کینو شمه پاپی لب مات سو صبر کا پاپی لب قربان پاپی لب لولی پاپ وای بغیر د کټا سر لولی پاپ لالو پاپ لا مالا منګه لا لا لالو پاپ بنا الو پک مننه یار جار ټول مې شان کوي 900 په کسانې لا دغه پالو کې قربان هم شم پالو کې ماته کا ماته کا ماته کا صحیح صحیح به ماته ګور ګورسې به نو او کنا الله صحیح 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 ده صحیح ده دا جو لون جو قصې مړ مرګو ډبل ټیپ لن ګیر شي دا تا مایکا ماته کله ما سره ډیر ګنجې دي سم خو خوږي په پیډيري ټول د بچي په کې ماته کما پاکه ما پرشمن دي لاله دې کړو پاکه دا کما دا اوس دا د دې کار دی ډبل ټیپ ډبل ټیپ مرګو ډبل ټیپ ګورې کزار کا سم رسې کنه یار قربان نن په لاري په فمن نه یار